سلام، صدر وزرا اکمه محمد نصیر فیاض به اتفاق همکارای میزبانی برنامه هستیم. سه مشکل بسیار اساسی فرارای سرمایه گذاری در افغانستان در 13 سال گذشته گراف سرمایه گذاری در افغانستان را به حد قابل توقع بلند نبرد و برخی چالش ها هم به نحو سبب فرار سرمایه ها یا دوران راکت ماندن دوران پول های سرمایه گذاری در افغانستان شد. قبلا با اداره آیسا تماس هایی که ما داشتیم اونا از 25% کاهش میزان سرمایه گذاری در افغانستان به دلیل بدرازاکش شدن مسائل انتخاباتی در افغانستان و هرج و مرج های سیاسی صحبت کردند. حالا دیدگاه ها هم به نوع متردد، متزلزل و چندگانه نسبت به آینده سرمایه گذاری در افغانستان هست. سه چالش جدی: فقدان امنیت، بخش نبود زمین برای توزیع برای سرمایه گذاران و فساد اداری مشکلات اساسی بود که 13 سال دلسردی بسیار جدی را در میان سرمایه گذاران مخصوصا خارجی در افغانستان به وجود آورده بود. حالا اقدامات مقدماتی حکومت وحدت ملی مبنی بر از میان برداشتن فساد اداری، خلاص کردن زمین های غصب شده توسط مافیای زمین و به نحو هم تلاش در جهت تامین امنیت، فاکتورهای بیرون کننده معضلات سرمایه گذاران در افغانستان است که اگر تحقق پیدا بکنه خوشبینی جدی را برای رشد سرمایه گذاری ها در افغانستان و از این طریق رشد اقتصادی افغانستان میتونه به بار بیاره. موضوع محوری بحث همیشه با ما روی مسئله اختصاص خواد داشت و مهمانی که در بحث با ما هستند جناب آقای وفی الله افتخار، رئیس اداره حمایت سرمایه گذاری افغانستان یا آیسا از طریق ویدیو کنفرانس با ما وصل هستند که در نخست اگر صدای ما رو بشنوین آقای افتخار خوش آمدید به بحث. تشکر، خوش باش. حالا سوال اول را میخواییم از وضعیت موجود سرمایه گذاری در افغانستان از شما پرسم. تا چی حد نگرانی های یک ماه پیش شما مبنی بر کاهش میزان سرمایه گذاری در افغانستان به دلیل بدرازا کشیدن وضعیت انتخاباتی و به نحو هم بحران های سیاسی در این کشور تغییر کرده؟ حالا وضعیت خوب است یا به مو منوال حرکت میکنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامون اونی که هیلی تاست و درانو لیدون کتا. بدبختانه د افغانستان انتخابات و پروسه تقریبا څه کم یو کال ته وغځېدله او د افغانستان په اقتصاد باندې په مجموع کې او په پانګونه باندې په خصوصا بعدې اغېزې درلودلې. ما خوشبختانه پس دې چې نتایج اعلان شول او حکومت رامنځته شو خلکو کې خصوصا پانګوالو تجارانو کې یو امیدواري رامنځته شول او هغوی په دې باندې ډیر خوښ شول چې دغه انتقال د قدرت د لومړي ځل لپاره د افغانستان په تاریخ کې د سوله ییز ډول باندې ترسره شي او هیڅ نوع کوم مشکل پیښ نه شي. او پانګوال اوس ډیره لیوالتیا لري چې په مختلف سکتورونو کې پانګونه وکړي. افغانستان خوشبختانه ډیر زیات فرصتونه لري. یوازینی انتظار چې پانګوال لري هغه د نوې حکومت نوې اقتصادي برنامه دي او نوې اقتصادي پلانونه دي چې د پانګوالو د غوښتنه چې زر تر زره باید نوې حکومت خپله نوې کړنلاره اقتصادي کړنلاره پانګوالو ته وړاندې کړي، سکتور خصوصي ته وړاندې کړي. اگر چې خپله شخصا جلالت مآب رئیس صاحب جمهور پانګوالو سکتور خصوصي سره ډیر مجالس ترسره کړي دي، اما بیا هم دوی دې ته منتظر دي چې زر تر زره خپله هغه لنډمهاله او اوږدمهاله پالیسیانې د افغانستان د اقتصادي پرمختګ دپاره او د سکتور خصوصي د ودې دپاره زر تر زره وړاندې کړي تر څو د هغې په رڼا کې داخلي او خارجي پانګوال تصمیم ونیسي او په افغانستان کې پانګونې وکړي. ښاغلی افتخار، ما مخکې هم وویل چې درې ستونزې سبب دیده شوه چې زیات پانګوال په افغانستان کې ډیر دلګرمه کار ونه کړي. مثلا د امنیت نشتون، د اداري فساد زیات پرستوب او همدارنګه د ځمکو نشتون. هغه سرمایه ګذاران ته چې غواړي دلته فابریکې جوړې کړي یا صنعتي تولیداتو ته لاس پورې کړي، اوس له دغه نوې مقدماتي حرکتونو د ولسمشر مخصوصا د اداري فساد د له منځه وړلو که څومره تاسو خوشبینی است چې حداقل هغه ستونزې حل شي او بیرته هغه خلا ډکه شي په نوي حکومت کې؟
خب سکتور خصوصی یعنی په دې باندې پوهیږي چې نوی ولسمشر خپله یو اقتصاددان دی او دغه برخه یې ډیره مهمه ده چې سکتور خصوصی د نوی ولسمشر نه ډیر زیاتې توقع او توقع لري چې نوی ولسمشر به ډیره زیاته توجه د اقتصاد په برخه کې او په اقتصاد کې هم خصوصا بیا د صنعت برخې ته خپله توجه ورکړي. خوشبختانه د نوي حکومت د څو هفتو د کړنې دا ښایي چې حکومت د فساد پر ضد مبارزه کې هم ډیر جدي ده. سه مشکل اساسی به عنوان یک مثلث مانع شونده سرمایه‌گذاری در افغانستان بود. بحث فساد اداری در اهرم مجموعه مشکلات، بحث فقدان امنیت و به همین ترتیب به نوع هم نبود زمین که بیشتر زمین ها توسط مافیای زمین غصب شده بود برای سرمایه گذاری ها در افغانستان. حالا تلاش ها در جهت از میان برداشتن این موانع است. قرار است رئیس جمهور احمد زی سفر به چین داشته باشه و سرمایه گذاری چینی هم به نحوه تقاضا بکنه تا به سرمایه گذاری کلان در افغانستان دست بزنن. امروز دیروز ویدیو کنفرانس آقای اوباما با رئیس جمهور احمد زی و عبدالله رئیس اجرایی یک مقدار خوشبینی های از کمک های جامعه بین المللی را مخصوصا در بود اقتصادی افغانستان به وجود آورده. البته این دایره بحث را با آقای افتخار دنبال خواهد کردیم، اما قبل از او یک وقفه کوتاه داریم. سلام مجدد برنامه صدر و زرک. من محمد تسیر فیض بیت فقم کاری میزبانی برنامه هستم. قبلا گفتم بحث مقدمات مبارزه با فساد اداری از میان برداشتن زمین های غصب شده توسط مافیای زمین و تلاش در جهت تامین امنیت با عنوان برداشتن سه موانع بزرگ سرمایه گذارا در افغانستان از جانب حکومت وحدت ملی تا چی حد میتونه بر میزان دلگرمی سرمایه گذارا مخصوصا سرمایه گذار خارجی در افغانستان تاثیر گذار باشه؟ بحث محوری امشب ما با آقای وفیول افتخار رئیس اداره حمایت سرمایه گذاری افغانستان. آقای افتخار، څرنګه مخکې مو ویل ولسمشر اشرف غنی احمدزی ډیر چټک اقدامات تلاش پر کړی چې په نو دغه اداري فساد له منځه یوسي او همدارنګه بهرني پانګوالو ته دعوت وکړي چې تر افغانستان کې پانګونه وکړي. مخصوصا چین ته چې سفر لري چینی پانګوالو باندې دا غږ دی چې افغانستان کې راشي او پانګونه وکړي. دا اقدامات د تاسو په آن څومره کولای شي چې هغه خلا د مخکې حکومت خلاګانې د سرمایه ګذاري یا د پانګونې په برخه کې حل کړي؟ لکه څنګه مخکې مو ویلي، که داخلي پانګوالي که خارجي پانګوالي، فرصتونه هماغه فرصتونه دي چې په تېر حکومت کې وو. تنها یعنی نوي فرصتونه یا هغه نوي کړنلارې بدایي چې د حکومت نوې پالیسی، اقتصادي پالیسی، باید خارجي او داخلي پانګوالو ته روښانه شي چې آیا حکومت داخلي او خارجي پانګوالو ته څه امتیازات په نظر کې نیسي، دغه د فساد اداري په وړاندې مبارزه به څومره جدي، یعنی زر تر زره باید د دغه په حق لباندې جدي تصامیم ونیول شي، او د پانګونې په لاره کې پرتې ستونزې یا هغه فساد چې مستقیما په پانګوالو او په پانګونې باندې اغیز لري، هغه باید هغه پروسیجرونه، هغه قوانین باید زر تر زره ساده شي. د ځمکې د غصب باره کې خو حکومت جدي دی، او نوي صنعتي ښارګوټي باید جوړ شي، او دغه ښارګوټو کې باید په اسانه شرایطو باندې پانګوالو ته مځکې وړاندې شي. پخوا زموږ غټ مشکل دا و چې موږ به هر چیرته د صنعتي پارک د جوړولو اقدام کاوه، هلته به موږ د غاصبینو سره مخامخ کیدلو. همدا اوس زموږ ډیر صنعتي پارکونه په کابل کې زموږ صنعتي پارک یعنی زورواکو نیولی دی، او اولین کار باید دایی د ولسمشر، د نوي ولسمشر چې دغه د کابل کې چې کوم ځمکه د صنعتي پارک دپاره وه او دا غصب شوې ده، باید په دې اول اقدام وشي، او دغلته چې کوم ځمکه غصب شوې په دې باندې یو نوی صنعتي ښارګوټی جوړ شي، چون داخلي او خارجي پانګوال غوښتنه لري په کابل کې د ځمکې دپاره. هغوی په نورو ولایاتو کې هغونه علاقمندي نه لري، چون دلته مرکزیت دی، خپل توکي په ښه توګه کولی شي چې هغو ته بازاریابي وکړي، هغه په خلکو باندې وپیژني خپل تولید. نو غټ اقدامات به دایي چې
عملا دغه ځمکې چې کومې د غصب پلان دی وي هغه د غصب نه پاکی کی او په هغې باندې صنعتي ښارګوټی جوړ کړي او د فساد پر وړاندې مبارزه باید جدي شي او لومړی قدم کې باید قوانین پروسیجرونه او ټول هغه کارونه چې د پانګونې باندې مستقیما اغیز کوي په هغې باندې کار وشي هغه ساده شي او پانګوالو ته یو سهولت رامنځته شي. تاسو مخکې وویل چې باید پالیسي واضح شي کوم سهولتونه کوای شي چې د ملي وحدت حکومت پانګوالو ته وړاندې کړي. طبیعتا د پالیسي وړاندې کول مستلزم د یو سلسله تعدیلاتو د قوانین دي په خاطر چې قوانینو کې مشکلات شته. اوس اکثره برخو کې هغه قوانین چې موږ لرو هغه د یو اشکال په اساس سیوری غورځولی دی د هغه اقتصادي سکتور یا ادارې په د کارو په اړوند. مخکې له هغې نه چې دغه اوږدمهاله لړۍ تکمیله شي او دا قوانین تعدیل شي، ولسمشر احمدزی ډېر چټک اقدامات د فساد د منځه وړلو په اړوند کړي. یو څه اقتصادي ډګر یا اقتصادي دایره د افغانستان هم له فساد سره ککړه وه او دغه هم سبب د دې شوی وه چې ډېر زیات پانګوال په افغانستان کې زړه ښه نه کړي. تاسو دغه وروستي اقدامات د لوی څارنوالۍ ته څومره خوشبین یاستئ چې حداقل عادي اداري فساد ستونزې یو څه له منځه وړي؟ که تاسو فکر کوئ چې دلته یو څه پیچیدګي او ستونزې هم لا پاتې دي چې مستلزم د نوو تګلارو باید واوسي. خه دغه کوم اقدامات چې ترسره شوي دي دا خو یعنی ټول خلک استایي او موږ هم دا ستایو چې ښه اقدامات دي، اما په راتلونکي کې باید پالیسي روښانه شي او دا د همغه یعنی کوم ګامونه چې اخیستل شوي دي دا هم د دې په خاطر اخیستل شوي دي چې پانګوالو ته او ټولو هیوادوالو ته او خارجیانو ته خصوصا دا وښیي چې نوی حکومت د دې اراده لري چې فساد سره مبارزه وکړي، پانګونه راجذب کړي، خپله شخصا ولسمشر یعنی خصوصي سکتور سره څو جلسات نیولي. څومره چې د ولسمشر او د سکتور خصوصي اړیکې نږدې وي او د دوی کتنې زر زر انجام شي هماغونه به پالیسیانې دقیقې طرحه شي هغه ستونزې یا هغه نیمګړتیاوې چې پخوا په پالیسیو کې شتون درلوده هغه به رفع شي او پانګوال باید او سکتور خصوصي باید په ټولو تصامیمو کې شریک شي، د دوی نظر ته احترام باید وشي، دوی باید په ټولو پریکړو کې باید سهم واخلي، د دوی نظریاتو ته په درنه سترګه باید وکتل شي او د دوی په لاره کې پرتو ستونزو ته باید زر تر زره یعنی هغه ستونزې باید هوار شي. یو بله ستونزه چې په دیارلسو کلونو کې مجموعاً اقتصادي ډګر یې ډېر اغیزمن که یو ډېر لوی خلا د سقف د بیلانس د تجارتي یا سوداګریز په افغانستان کې و. مونږ ډېر زیات واردات لرو اما ډېر کم صادرات لرو چې دا هم دلیل دا ده چې په افغانستان کې ډېرې زیاتې پانګونې ډېرې پروژوي وي او هغه لوی فابریکو ته کارونه ونه شول چې د هغه پر اساس د افغانستان اقتصاد پښو ودرېږي. کوم شیان کوم ټکي د تاسو په اند په اولویتونو کې باید د ملي وحدت حکومت واوسي چې ولسمشر او مجموعاً ملي وحدت حکومت په هغه پام ونیسي او هغه سبب د دې شي چې د افغانستان سرمایه ګذاري یا تولیدات صنعتي تولیدات زیات شي چې دغه تجارتي خلا د بیلانس حداقل کمه شي؟ دوه درې خبرې دي چې ډېرې مهمې دي. لومړۍ خبره دا ده چې نوی حکومت باید دا هڅه وکړي چې دغه کومې مرستې یا کومکونه چې حکومت سره کېږي څه هغه د حکومت له لارې یا خپله مستقیما خارجیانې ترسره کوي باید د دې د بیرته وتلو مخنیوی وشي، چون په تېره دوره کې هم خارجیانو یو پالیسي درلودله او هغه دا وه چې په سلو کې 80 روپۍ بیرته ویستلې 20 روپۍ دلته پاتې کېدلې او له هغې نه هم په بعضې مواردو کې یعنی کمې دلته پاتې کېدلې. لومړی کار باید دا وي چې د خارجي کومه مرسته چې راځي به همدلته په هیواد کې دا جذب شي. دویمه خبره دا ده چې د صنعت په برخه کې باید ډیره توجه وشي، لکه څنګه چې تاسو ویلې زموږ د تجارت بیلانس ډیر په بد حالت کې دی او تقریبا زموږ صادرات 2-3 یا 4 یا 5% صادرات لرو او 95-96% موږ واردات لرو، چې دا زموږ اقتصادي تر کوم وخته پورې چې دغه ستونزه حل نشي موږ اقتصادي پرمختګ نشو کولای. او خوشبختانه ولسمشر اشرف غني احمدزی هم د صنعت د ودې لپاره ډیر ژمن دی
او کوم هغه مجالس یا کتنې چې دوی له سکتور خصوصي سره تر سره کړي پاغې کې هم دا ژمنه ده چې زما به ډیره توجه د صنعت په پرمختګ باندې او خوشبختانه چې زمونږ خپل افغاني پانګوال ډیره علاقه مندي لري چې د صنعت په برخه کې پانګونه وکړي نو امیدوار یو چې صنعتکارانو دا اوسنی کومې پانګونې چې کړي دي دیتم یعنی پاملرنه وشي او د نوې پانګونو د جذب په اړه باندې باید حکومت کار وکړي تر څو دوی ته یعنی دوی باید دې ته مطمئن شي چې صنعتکار ته له تجار نه ډیر ارزښت ورکول کیږي پخوا اکثر از مونږه تجاران چې دي هغوی په صنعتکارانو باندې ډیر هغه خبره به ډیر اورېدل کېدله په حکومت کې او زه امیدوار یم چې په نوي حکومت رامنځته کېدو باندې به صنعتکار موقف له تجار نه حداقل باید ډیر قوي واوسیږي او حکومت ټول اړوند چارواکي باید په د سې ورته د اهمیت په سترګه باندې افتخار کا مونږه د نوی دقیقې خبرونه په لړ کې مونږ یو باس لوی اقتصادي باس درلود چې په کې تاسو هم وایي یو لوی شکایت د صنعتکارانو د مشابه و اقلام و واردات په ډیر کم مالیات او ډیر بهرني تاجران یا سرمایه هغه تجارت پیشگانو حدسه کوله چې د دمپنګ قاعدې هم وضعه کې یو سبب دیدی شي چې په افغانستان کې هغه پانګوال چې هغه مشابه اقلام درته تولیدی هغو رکود سره یا ورشکستګۍ سره مواجه کی دا یو ډیر لوی مشکل و د افغانستان د پانګوالو او د صنعتکارانو آیا په دې بخش کې تر اوسه پورې کوم پیشرفت شوی طبیعتا یو بخش مستلزم د تعدیل د قانون د ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی ډیر وخت وزارت مالیه کې هم و هغه ته هم ډېرې ستونزې معلومې وې تاسو فکر کوئ چې په لنډمهال کې دغه یو لوی مشکل چې دا حل شي یا د اقل ټاکس یا مالیات په هغه مشابه و اقلامو جګ شي چې تر څو وشو کولی چې مونږ په یو نوه داخلي پانګوالو ته رشد ورکړو خب لومړی خدا چې یعنی تیر حکومت کې هم صنعتکارانو ته یو زمینه برابره شوې وه تقریبا شاوخوا یو نیم دوه میلیارد ډالر په صنعت په برخه کې پانګونه شوې ده او مونږ تقریبا شاوخوا دوه نیم زره فابریکې لرو یعنی داسې نه ده چې په تیر حکومت کې دوی ته هیڅ توجه نه ده شوې اما کله به چې د تجارت او د صنعت خبره شوه نو تجارت ته لږ ډیر هغه و د هغې مختلف عوامل و دا نه و چې یعنی حکومت نه غوښتل چې صنعت ته وده ورکړي اما هغه وخت یو اضطراري حالات و زموږ هغه زیربناوې په هغه کچه باندې نه وي لکه نن چې کوم زیربناوې مونږ لرو نو نوي حکومت ته ښه فرصت دی یو هغه بیس ورته شته دی د صنعت د ودې دپاره او پانګوالو هم یعنی صنعتکارانو هم ډیرو ستونزو سره سره ډیر پرمختګ هم کړی دی مونږ اوس الحمدلله په اوولسو توکو کې مونږ تقریبا خودکفایي حالت ته رسیدلی وو چې د چاپ برخه ده د نوشابو برخه ده د پلاستیک په برخه کې مونږ ډیر پرمختګ کړی دی او د دې تر څنګ زمونږ ګاونډي هیوادونه او خارجي هیوادونه هر وخت دا هڅه کوي چې زمونږ صنعت ودې ته پرې نږدي او هغوی مختلفو تکتیکونو نه استفاده کوي کله ډمپنګ کوي کله خپلو فابریکو ته سبسایډي ورکوي چې د دغه مخنیوي دپاره یو جامع او ډیره اوږدمهالې پالیسي باید شتون ولري چون زمونږ صنعت یو ځوان صنعت دی او دغه ځوان صنعت ډیر پاملرنې ته ضرورت لري او ډیر حمایې ته ضرورت لري او یو څه حمایه پخوا هم وه ځکه د آخري پالیسي چې کومه دولت لخوا نه وه تیر کال مونږ تقریبا شاوخوا اویا اتیا توکو باندې یا خام مواد هم پې کم کړل یا هم هغه هم مماثل توکي چې له خارجه واردل په هغې باندې ګمرکاتو تعرفه لوړه کړله یعنی پخوانی حکومت هم اقدامات کړي دي اما د اوږدمهاله پالیسی یا د یو ستراتیجي یا د یو مقررې جوړول ډیر اړین دي چې د صنعت د ودې دپاره خصوصا واوسیږي او زمونږ صنعتکاران چې د ډمپنګ او د سبسیډي د مشکلاتو سره د همسایه
یا د منطقې په کچه هیوادو سره په رقابت کې دي دوی دغه ستونزو ته باید تاسو مخکې ویل ښاغلی افتخار چې باید یو روښانه پالیسي واضح شي تر څو چې پانګوال د هغه په رڼا کې وشي کولی چې هغه بخشو کې چې غواړي پانګونه وکړي راشي او هغه ته پانګونه وکړي. اوس ټاکل شوی ده چې ولسمشر احمدزی چین ته په نږدې راتلونکي کې لاړ شي او له چیني پانګونو نه دعوت وکړي تر څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. تاسو فکر کوئ چې مونږ دغه بخش د پالیسي تر اوسه واضح نه ده، هغه تحصیلات لازم تحصیلات چې باید پانګوال لو ته وسیګه مخصوصا د ځمکو په برخه کې چې تاسو مخکې یاد کړه دا شاین موږ آماده کو خارجي پانګوال نسره خو کې عبد الدراشي پانګونه کوي. ها ولسمشر لکه څنګه مخکې مې ویلې هغه خپل یو اقتصاددان دی او مخکې لدینا چې هغه کې دا مخکې لدینا چې هغه سفر کوي حتما بعضی موضوعات هغه سره شته، یعنی هغه په خپل امغه هغه چې چاپ کړه او دوی کله د کمپاین په وخت تاول او تداوم په نوم باندې منشور چاپ کړه او په هغه کې هم اقتصادي پرمختګ لپاره بعضې خبرو ته اشاره شوی او خپل ولسمشر هم چون اقتصاددان دی او هغوی چې کله پانګوالو سره ګوري نو هغو ته به هم دا ډاډ ورکوي چې راځئ هر نوه حمایت چې تاسو غواړئ هر نوه سپورت غواړئ د حکومت له خوا نه هغه به مونږ تاسو ته درکوو او په پالیسیانو کې د خوښې په اساس باندې تاسو سره مونږ یعنی تجارت یا پانګونه به کوو او شته فرصتونه به پانګوالو ته وړاندې کوي. اکثره پانګوال زمونږ خارجي پانګوال په دې فکر کې دي چې زمونږ تنه په معدنو یا د قانونو په برخه کې فرصتونه شته، چې دا هم یو رښتیا ده چې په قانونو کې هم شته، اما د صنعت په برخه کې د مالداری او د کرنې په برخه کې د خانه‌سازی په برخه کې او داسې نور ډېر سکتورونه دي چې په هغې کې هم فرصتونه شته. نو د ولسمشر ډېر فوکس به په دې چې دغه شته فرصتونه پانګوالو ته وړاندې کغل افتخار. یو بل شی چې ما مخکې هم ورته اشاره وکړه، په افغانستان کې ډیر تمرکز له پروژه‌ای پانګونو ته و، په دې اساس هم شاید تولیدي او صنعتي اقتصاد د افغانستان رشد نه کړی او سبب د دې شو چې دیارلس کاله د مونږ دغه زمانی گذار مونږ هغه یو ډیر لوی سقف د بیلانس د تجارتي سره مواجه شو او د یو لویه خلا د واردات او صادراتو ترمنځ واقع شي. تاسو فکر کوئ چې کومې تغییرات په پالیسۍ کې باید راشي تر څو چې مونږ یو ګزار وکړو له پروژهیي سرمایه ګذاري شوه تر تولیدي سرمایه ګذاري په افغانستان کې چې زیربنایي انکشافات او رشد هم ولري د افغانستان اقتصاد په لر کې؟ ګوره، یو غټه لامل دا و چې همیشه چې اوږدمهاله پانګونه په افغانستان کې ونه شوه، هغه دا و چې همیشه مونږ خارجي مطبوعاتو له طریقه د یو نوع فشار لاندې وو او د سیاسي بې ثباتۍ او د کورنۍ جګړو او بعضې نورې ستونزو د دې همیشه خبرې کېدلې چې ګویا دغه حکومت نوی انتقال له قدرت او دا سیاسي حرکات به په ښه لاره باندې لاړ نه شي. نو ډیرو پانګوالو په دغه برخه کې اندېښنې درلودلې او دغه یو غټ لامل و زموږ په نظر چې اوږدمهاله پانګونې ونه شوې. اوس چې الحمدلله زموږ سیاسیونو هغه پختګي ته رسېدلې دي چې نور یعنی جګړې ته ترجیح نه ورکوي او د سیاسي لارې نه جوړجاړی کوي او نظام یا اقتدار یا قدرت انتقال په صلحامیز ډول کېږي، نو دا یو شین چراغ پانګوالو ته او د دې تر څنګ یعنی دغه حکومت جوړېدل دا یو ښه فرصت دی اوس د اوږدمهاله پانګونو دپاره او خلک اوس مطمئن شول، پانګوال اوس مطمئن شول چې انشاءالله راتلونکي کې به هم همدغسې کړنې تکرارېږي، ځکه یو ولسمشر به بل منتخب ولسمشر ته د انتخاباتو له لارې قدرت انتقالوي، چې دغه یو غټ ډاډ دی، یو غټ یعنی شین چراغ دی چې یو زیری دی پانګوالو ته چې هغوی به اوږدمهالو پانګونو ته زړه ښه کړي
او د تجارتي برخې نه برواوړي صنعتي برخې کې به پانګونی تر سره یو بس بلم ښاغلی افتخار چې دیارلس کاله په افغانستان کې مخصوصا په اقتصادي ډګر کې یو لوی دایرې ته کراشو څه ستونزې ایجاد کړي وي سیاسي مافیا د اقتصاد په ډګر کې او ډېر زیات پانګوال په افغانستان کې یا ورورې یا پلار یا د ترزو یا خپله هم په غیر مستقیم ډول پانګونه کوله او ډېر د رقابت دایره یې وړه کوله او نور پانګوالو ته یې په نامه اجازه نه ورکوله چې راشي په دې ډګر کې پانګونه وکړي یو بحث هم دا و چې په ثبت شوي حالتونو کې ویل کېږي چې هغو پیسې ډېرې کمې ښودلې او حال دا چې دوران د پیسو یې ډېر زیات و چې په یو شکل له مالیاتو نه فرار وکړي او ځینې پانګوالو خو هېڅ مالیات نه ورکول چې سبب د کمبود د بودجې د افغانستان یا د عدم د رشد اقتصادي و اوس دغه مشکل ته څومره تاسو خوشبین یاستئ چې په نوي حکومت کې لااقل مافیایي اقتصاد به له منځه ځي او یو رقابتي اقتصاد به ایجادېږي غټ ستونزه په تیرو کلو کې دغه غټ قراردادونه په غټو قراردادو کې نیوکې ډېرې وې چې ګویا دې کې ډېر جوړ جاړی کېږي چې د دې په اړه باندې نوي ولسمشر پالیسي دا ده چې یو تدارکاتي کمیسیون به په خپله په ارګ کې د شخصا د جناب ولسمشر د مشرۍ لاندې به یعنی جوړیږي او هغوی به دغه ټولې غټې پانګونې او غټ قراردادونه د خپل نظر نه تیروي او په دې کې تنها یعنی افغانان دخیل نه وو په دې کې خارجانو هم یو څه مشکل درلوده او هغه دا و چې ټول دغه کوم قراردادونه چې د خارجانو لخوا نه ترسره کیدل دا شاوخوا سل یو نیم سل د افغانستان هغه ټاپ فامیلونه په دې کې قراردادو کې به یا ترلاسه کول هماغه چې تاسو ویلې یا زوی وراره پلار یا داسې نږدې دوستانو به یې دغه قراردادونه ترلاسه کول نو تر ډېره حده باید حکومت هڅه وکړي چې په دغه خارجي قراردادو کې هم د حکومت باید رول زیات شي ځکه غټ کومک غټه مرسته غټه برخه د کومکونو هغه خپل خارجانو په خپل لاس باندې قراردادونه عقد کړي دي او د حکومت له لارې چې کوم قراردادونه شوي هغه حکومت همیشه دا ویلي چې موږ حاضر یو چې هغه حسابدهي ورکو نو اتیا سلنه ستونزه په خارجي قراردادونو کې وه او حکومت باید نوی حکومت باید خارجي قراردادو په نظارت کې باید خپل رول ډیر کړي او خارجي هغه ارګانونه او خارجي قرارداد کوونکي باید دې ته اړ کړي چې هر کار چې په افغانستان کې ترسره کیږي باید د حکومت د نظارت لاندې باید هغه کار ترسره شي او مافیایي ډلو ته پکې ځای ورنه کړل شي او په یو شفاف پروسیجر باندې هغه مخکې لاړ شي چې نه تنها دا چې پخوانیو شرکتو ته پکې د پرمختګ زمینه برابره شي بلکې نوي شرکتونو ته هم باید زمینه برابره شي یو غټه ستونزه چې دا هغه دا ده چې که داخلي قراردادونه دي که خارجي قراردادونه دي په هغې کې تجربې ته کتل کیږي او په دغه برخه کې یو غټه ستونزه دا ده چې نوي متشبثینو ته یا نوي پانګوالو ته د هغو د پرمختګ لاره یې بنده کړې ده نو د نوي حکومت فوکس به په دې چې هم پخوانیو پانګوالو ته او قراردادیانو ته د هغو د رشد زمینه برابره کړي هغه خلک چې کوم په مافیایي ډلو پورې اړه نه لري او هم نوي پانګوال چې کوم غواړي په افغانستان کې قراردادونه ترلاسه کړي یا د قراردادو په برخه کې یا نورو برخو کې پانګونه وکړي هغو ته هم باید زمینه برابره کړي ځکه چې زما په اند باندې دا به عدالت نه وي چې موږ همیشه تجربه او دې شیانو ته ترجیح ورکو او د نوې پانګونې او د نوې متشبثینو چې له یو نوې مفکورې او انګیزې سره غواړي په افغانستان کې فعالیت وکړي د هغو مخه ونیسي یو بل شی ښاغلی افتخار چې مخکې هم وویل شول ټاکلې ده چې ولسمشر احمدزی چین ته د یو لوی اقتصاد درلودونکي هیواد په مسابه سفر وکړي او هغلته له اقتصادي پانګونو نه هیله وکړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي همدارنګه د لندن سفر راتلونکی دی او د باراک اوباما نوي ویډیو کانفرنس له ډاکټر اشرف غني او ډاکټر عبدالله عبدالله سره یو څه د بهرني ملاتړ خوشبینیانې د عامه افکارو او اقتصادي ادارو یا نهادونو یا ټولنو په
فکر کې رایجادي کړی دی دغه خوشبینیان څومره کولای شي چې کومک وکړي یو نوی مسیر ته د اقتصادي ترڅو د افغانستان اقتصاد په یو شکل مونږ افغانان خپل پخو درو له بهرني مرستونه مخکې لدی چې نه د پښتنې ته ځواب ورکړي یو لاندې وقفه اخلو روسي لاندې د دې سلام مجدد برنامه صد روز درک من محمد دسیر پیز به اتفاق همکارای میزبانی برنامه هستم قسم قبلا گفتم سه چالش بزرگ امنیت فساد اداری و نبود زمین برای سرمایه گذاری در افغانستان با یک نگرانی کم شدن یا کاهش میزان کمک های بین المللی برای افغانستان اما دیده میشه که در بود تعهدات اجرای کمک های بین المللی هنوز تعهدات جامعه بین المللی برای ادامه کمک در افغانستان تقریبا پررنگ است در ویدیو کنفرانسی که دیروز باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا با دکتر شبانی احمدزی رئیس جمهور افغانستان و دکتر عبدالله رئیس قوه اجرایه یا رئیس اجرایی افغانستان داشت از ادامه تعهدات آمریکا در برابر افغانستان یک بار دیگه تاکید کرد و قرار است کنفرانس لندن هم در نزدیکی ها تدبیر پیدا بکنه که در او به نوع روی ادامه تعهد کمک های جامعه بین المللی برای افغانستان یک بار دیگه تاکید شود. سفر دکتر اشرف غنی احمدزی به چین به عنوان یکی از کشورهای بزرگ اقتصادی دنیا یک نوع خوشبینی ها را در برابر تمایل جدید چین بر سرمایه گذاری در افغانستان هم با وجود آورده که به نوع میتونه کمک بکنه اقتصاد افغانستان را. حالا این چالش ها با این خوشبینی ها تا چی حد میتونه یک مسیر جدید را برای رشد اقتصادی افغانستان و از میان برداشتن یک کسر بزرگی بیلانس تجارتی در افغانستان که به دلیل نبود سرمایه گذاری تولیدی در افغانستان ایجاد شده از بین ببره و حداقل افغانستان آهسته آهسته به طرف خود خودکفا شدن و به پای خود استادن به پیش بره. موضوع محوری بحث ما با جناب آقای وفیولا افتخار رئیس اداره سرمایه گذاری افغانستان یا آیسا روی این مسئله است و برمیگردیم با آقای افتخار. خیلی افتخار څرنګه چې مخکې ما پوښتنه مطرح کړه دغه نوي خوشبیني یعنی د لندن سفر چین ته سفر او د باراک اوباما نوي ژمنې څومره کوی شي چې حداقل هغه اندېښنې د افغانستان د اقتصاد په ډګر کې له منځه یوسي؟ خب خوشبختانه افغانستان نوی حکومت خارجیانو سره او د بین المللي ټولنې سره ښې اړیکې لري او جامعه بین المللی یا بین المللی ټولنې همیشه دغه وړاندیزونه درلودل چې د هغوی کومکونه مشروط ول او د نوي حکومت نه یې دا غوښتنه ده چې د فساد پر وړاندې باید جدي مبارزه وکړي او نور هم داسې کومې کړنې چې دي شفافیت په خپلو کړنو کې راولي چې حکومت هم دې ته ژمن دی او دغه دوه سفرونه چې پر مخ کې دي چې یو د چین سفر دی چین د جهان په سطح باندې یو ستر اقتصادي قدرت دی او په منطقه کې هم حتما خپل تاثیرات لري نو د ولسمشر پیل د خارجي سفرونو د اول د عمرې نه او بیا وروسته د چین هیواد ته تګ هغه دا ښیي چې نوی حکومت د پانګونې په جذب کې ډیر جدي دی او غواړي چې د منطقې هغه ستر اقتصادي قدرتونو سره ښې اړیکې ولري د هغو توجه د افغانستان په اقتصاد کې راجلب کړي او هغو ته موقع ورکړي چې افغانستان کې پانګونه وکړي او د ولسمشر به غټ هدف دا وي چې زموږ د مس عینک پروژه ده چې دا هم د تیرو اووه اته کلونو راهیسې چینایانو ګټلی او په دې کې یعنی عملا کار نه دی پیل شوی او وختن فوختن مختلف ستونزې ایجادیږي نو غټ فوکس به دا وي که د ولسمشر په دغه دوره کې زما په اند باندې په دغه پروژه باندې خبرې وشي او دغه پروژه په ښه توګه باندې بیرته پیل شي نو په دې کې به نه تنها دا چې د افغانستان دپاره ډیره پانګونه جذب شي بلکې ډیرو خلکو ته به د کار زمینه برابره شي او دا چون یو غټ د دنیا په کچه یو ستر کان دی د مسو نو موږ به وکولای شو چې په دې پروژې فعالولو سره عواید هم زیات شي صادرات هم زیات شي خلکو ته د کار زمینه هم برابره شي او د دې ترڅنګ نوره پانګونه هم د چین نه په دې سفر کې را جلب کړو ځکه څو موده وړاندې چین په هندوستان کې څو میلیارد ډالر پانګونه وکړله په مختلف سکتورونو کې نو الحمدلله افغانستان کې هم ډیر زیات فرصتونه دي
او ولسمشر به هم لزان سره دغه د فرصتونو کوم یعنی لست دا به وړاندې کوي، او لکه څنګه مې چې مخکې ویلې هغه خپل ډاډ به پانګوالو ته ورکوي چې چینایان به هیڅ کومې ستونزې سره نه مخامخ کیږي او دلته کولی شي پانګونه وکړي. په لنډمهاله کې مونږ یعنی مجبوره یو چې د دنیا د کومکونو د جذبولو دپاره هڅې وکړو، چون مونږ خپل داخلي عواید دونه ډیر نه دي چې مونږ خپل ټول مصارف تمویل کړو. اما په اوږدمهاله کې که لس کاله وروسته که شل کاله وروسته دا کومکونه به ورځ تر بله کمیږي، نوی حکومت باید کوشش همدا وي چې پانګونه جذب کړي. یوازینۍ لار چې نوی حکومت لري د اقتصادي پرمختګ دپاره د خودکفایي لپاره هغه همدا دی چې لومړی د ګاونډۍ او د منطقې هیوادونو توجه جلب کړي او هغوی په اقتصادي برخو کې ځان سره دخیل کړي. افغانستان ښه یعنی موقعیت لري، جغرافیایي موقعیت لري، له دغه جغرافیایي موقعیت نه چې همیشه افغانستان ته یو ګواښ او د یو مشکل له ایجادولو باعث ګرځېدلی، دا باید مونږ په یو فرصت باندې بدل کړو. تاسو ډېر یو اشاره وکړه په افغانستان کې باد راوړلو پیسو مصرف هغه دلیل دی چې د افغانستان د انفلاسیون خطر هم په یو شکل نیولی دی، او د افغانیو ارزشي حفاظت هم د بهرنیو اثرو په وړاندې دا یو تصنعي حالت دی. تاسو څرنګه چې تاسو ویل دغه کومکونه به متداومه نه وي، بالاخره دا کومکونه درېږي او افغانستان په یوازې توب دغه توانمندي نه لري چې حداقل خپله عادي بودجه تمیل کړي، څه راشي انکشافي بودجې ته. دلته یو ډېر اوږد حرکت په کار دی، یو ډېر توند او سریع حرکت په کار دی. کوم کارونه د وروستي پوښتنې په اړوند باید په اولویتونو کې ونیول شي تر څو چې مونږ له یو تصنعي حالت نه یو اصلي حالت ته ګذار وکړو او خپل ورو ورو خپل اقتصاد په پراخ ډګر یا په لویو پانګونو کې مخصوصا د معدنو په برخه کې د خپل پښو ودروو؟ غټ کار خو دا دی چې مونږ باید یو اقتصادي روښانه نوې اوږدمهاله پالیسي ولرو، او څلور پنځه سکتورونو ته باید ډېره جدی توجه وشي چې پانګونه پکې جذب کړي. لومړی زمونږ د صنعت برخه ده، یعنی زه د هر سکتور نه صنعت ته ترجیح ورکوم چې اول باید صنعت ته کار وشي او د دې د پرمختګ لپاره کار وشي. دویم زمونږ د کرنې او مالداری سکتور دی چې په دې کې هم ډیر زیات فرصتونه شته. دریم زمونږ د قانونو برخه ده چې د قانونو په سکتور کې هم د میلیاردونه هم خبره ټریلیون ډالرو ته رسیدلې ده، مونږ کولای شو چې پانګونه وکړي. د صادراتو برخه کې مونږ کولای شو چې د نوې مدرنې ټکنالوژي په معرفي کولو سره خپل صادرات زیات کړو. د ساختمان په برخه کې اوس هم زمونږ د استوګنې یو غټ ستونزه ده. په دغه پنځه سکتورونو باندې که په راتلونکي پنځه کلو کې کار وشي، او شپږمه برخه یې زمونږ د ترانزیتي موقعیت دی چې افغانستان باید یو ترانزیتي هیواد باندې تبدیل شي. ډیره زیاته مننه آقای وفی الله افتخار، رئیس اداره حمایت سربگذاری افغانستان یا ایسا بود که در مورد فعالیت های مقدماتی حکومت وحدت ملی در ارتباط به سرمایه‌گذاری و اقتصاد در افغانستان صحبت میکرد. هم قسمی که بیشتر گفتم خوشبینی های از کنفرانس لندن و از تعهد جامعه بین المللی مخصوصا ایالات متحده آمریکا در بخش اقتصادی افغانستان و سفر افغانستان رئیس جمهور افغانستان به چین به عنوان یک بزرگترین کشور اقتصادی در دنیا سه نقطه اساسی خوشبین‌آور برای سرمایه‌گذارها در افغانستان یا تحلیلگرای اقتصادی در افغانستان است. بسیار تشکر از همراهی شما بیننده تا دیدم که بس ما رو دنبال کردید. شما همچنان میتونید دیدگاه و نظرتان از طریق شماره تلفن 0800 101 112 با ما در میان بگذارید. تا بعد.